بسم الله الرحمن الرحیم دوستان شراب است نن من گفت هستی پا انیمیشن که دلتا اخیری برخال رو چه دا موشن پتس دی گوری رزم ده ده پار از یو خالی سلاید راولم هم تر ازم نیو سلاید بلانک سلاید ده یو خالی سلاید پار آوستا اوز دلتا مگو تاسی رزو بیر تا انیمیشن تا دا انیمیشن غیر فعال دی ده ده پار باید من یو ابجکت راولو یا هر سچ مگو تاسی راولو که تکست وی ابجکت وی انزر تر ازو یو شیپ را اخلو مثلا دا یو شیپ مگو تاسی دلتا سنگا که رسم مکا کله چې مو دا یو شیپ رسم که دلتا دیتا سنگا انیمیشن ورکو انیمیشن ستر ازو او بیا د دیزه سخه مگو تاسی رزو موشن پاتس تا موشن ستا ویل کیگی حرکت تا پاتس ویل کیگی لاره تا مگو تاسی دا یو خاص دغه کوم انیمیشن سی دی دا مگو تاسی خپل په خوښه نشو کولی کلیک ور باندې کوو همدا څنګه چې جوړ دی دا به کیږي موشن پاتس کې د لاین په شکل باندې ارک داسې د یو قوس په شکل باندې ټرنس داسې تاویدونکی شیپس لوپس کسټوم فرضاً موږ شیپس په دې باندې څنګه کوو انتخابوو داسې به دا خپله څنګه کوي یو انیمیشن به کوي هغه کوم انیمیشن چې دی د هغې ډیزاین هم دلته موجود دی دا موږ تاسې فرضاً داسې غټوو او بیا دلته څنګه کوو پلی کوو یې داسې به دا څنګه کوي حرکت به کوي دلته افیکټس آپشنز وګورئ دلته مختلف آپشنز موجود دي په دې شکل باندې موږ دا څنګه کولی شو آپشن تغیرولی شو که نه دا د انیمیشن څخه موږ د دې فرضاً غټوو د دې ځای څخه ډیوریشن هم غټولی شو ورته او داسې غټولی هم شو اوس که دا موږ تاسې پلی کړو په دې شکل باندې به دا څنګه کوي خپل حرکتونه به ترسره کوي بیرته موږ دلته راځو ورته وایو چې نن هغه انیمیشن چې کوم و هغه مو ورڅخه ختم کړه بیا موږ تاسی رزو دلته یو بل ترانزیشن لرو فرضاً د لوپ په ډول باندې داسې د لوپ په شکل باندې به دا څنګه کوي انیمیشن به کوي دا تاسو داسې د لوپ غټولی هم شئ پلی کوي په دې شکل باندې به دا څنګه کوي حرکت به کوي بیا دلته رزو موږ تاسی او ورته وایو چې نن صحیح شو دا خو هغه انیمیشنونه دي چې موږ په خپله خوښه نه شو کولی بلکې دلته یو ډیزاین موږ تاسو ته څه کیږي راکول کیږي کسټم پاد ډېر زیات بهترین دی کسټم پاد که موږ انتخاب کړو موږ په خپله خوښه باندې اوس وګوره دلته تاسو خپله یو سیز رسم کوي د هماغې مطابق موږ تاسو دې ته څه ورکولی شو انیمیشن ورته ورکولی شو او هغه انیمیشن ترسره کولی شو ډبل کلیک دلته وکړئ چې دا ختم شي بیا پلی کوي داسې یو انیمیشن موږ دې ته ورکولی شو دې ځای نه د ډیوریشن موږ زیاتولی هم شو اوس په لږ نسبتا سلو کیږي څومره وخت کې چې تاسو غواړئ پنځه ثانیو کې دا ټول ترسره کیږي فرضاً ته غواړئ دا بیخي زیات کړې په لس ثانیو کې پریویو اوس به د دې دغه د تاویدلو سپید یا موشن سپید به څنګه شي یو څه به کم شي او موږ تاسې به کولی شو په خپله خوښه دې ته څه ورکړو یو انیمیشن ورکو بیرته راځو او دلته ورته وایو چې نن دا دې نه وي اوس فرض کړه موږ تاسې دا یو ډیزاین جوړ کړ موږ غواړو چې مثلا دې ځای نه زه یو تیر را اخلم انزرټ دې ځای څخه زه یو تیر یک دا را اخلم داسې کلیک ورباندې کوم غواړم چې دلته راشم اوټلاین ته ویټس د دې یو څه څنګه کړم زیاتې کړم یعنی ډبلې کړم د دې په واسطه اوس غواړم دا وولم دلته راځم د دې رنګ هم تغیروم نو بیا زه راځم انیمیشنز ته او د دې ځای نه راځم ورته وایم چې مثلا لاین لاین اوس موږ تاسې ګورو پاتې دې خواته دی موږ تاسې د افیکټ ته راځو لیفټ رایټ شی طرف یې کوو دې ځای پورې دا راغی دا موږ د دې ځای نه رااخلو دلته یې ږدو داسې اوس وګوره کله چې زه دا پلی کوم د دې ځای څخه به څنګه کیږي دلته به راځي یعنی موږ دا کارونه هم څنګه کولی شو ترسره کولی شو خو دلته تاسو وګورئ دا لومړۍ نقطه یې دا ده دا تاسو دې ځای ته هم راوستلی شئ په دې شکل باندې اوس وګوره پلی صحیح ده دا کارونه موږ تاسې کولی شو مختلف کارونه نو انشاءالله د پاورپوینټ دغه ټریننګ چې دی دا اولی ټریننګ دی چې یعنی تاسو د پاورپوینټ د آپشنونو سره مخته کوي راتلونکی ټریننګ ما تیار ډیزاین کړی دی ډاکومنټیشن مې ورته کړی دی هغه ټریننګ به موږ انشاءالله داسې ترتیبوو چې په هغې کې به ټول کار پریکټیکل وي
سلایډونه به جوړو پریزنټیشن به جوړو انیمیشن باندې به کار کوو ترانزیشن باندې به ټول به پریکټیکل کار کوو بیا به داسې نه وي چې ٹریگر دا کر کے بھی انیمیشن پین دا کر کے ویڈیو ریشن بلکہ التب عملی کار بھی بڑے بہتر ڈول بسر بھی نو امید تے چتا صبح دے درس خا ڈیر سر زدکڑی بھی